Salam. زه ډاکټر ستانکو چاریم نن دی یو مهمه موضوع 파ړه چې دروونی روغتیا د زده کړې یا سواد په نوم دی خبری کوو دروونی روغتیا سواد د روغتیاي په هله مفهوم سره راټوکیدل او په دې ټینګار کې وی چې خلک په دې پوښي چې څنګه خپل روغتیا ته پام لرنه وکړي څنګه پوښي چې دوی ناروغ دي او څنګه دوی د ناروغي پر مهال د ځان درملنه او پام لرنه وکړي نړیوال سازمانونه لکه دروغتیا نړیوال سازمان روغتیاي سواد او خدماتو ته لومړی توبر کوي Okay. <laughs> او د نړۍ مختلف حکومتونو لکه امریکا، کاناډا او آسترالیا حق هیوادونه دي چې د روختیه ساواط خپل لمړي توبونو کې شمیري. مونبای د روغونې روختیه ساواط باندې پوسو او همدارس د پوهه ساواط د څلورو مختلفو څيزونو څخه ترکیب شوی دی. لمړيدا چې څنګه سالم روختیয়া ولرو، دویمدا چې څنګه د غوړې سنسي شواهد پرمټ د روغونې بنزمه یو اختلالات درملنه وکړو، دریمدا چې انګما څنګه کوم کړو او څلورو په اګیس منډه تم راستي وغختل دي او زموږ مخه دادت په دې پوښ شته څو وخت مرسته تر لاسه کوو او کومه کچې ورته اړتیا لرو همدارنګه تاس تاسو په دې پوښ کې ل چې تاسو د رواني روغتیا متخصص تور شې څه تماتري لري او تاسو څنګه د رواني روغتیا د خضر ملنې او پاملرنې په پا برخه کې سمرسته وکړي اوس مهال د ځوان نسل لپاره د رواني روغتیا بحث ډېر رپورټ کیږي خوړلی بخونځیو کې د دې موضوع خشننه او توزیخه کیدای شي د دې پښتني په ځواب کې باید ووای چې بخونځیو کې د دې موضوع خت څېړنه ځکه کیدای شي چې زوونه نسل په دې علمی مرکزونو کې زده کړې کوي او هم دا خوانځي د زده کړې او سواد په برخه کې لکه دریاځي تاریخ د جېبلي کلواست او یا هم د جغرافي علومو په ترویج کې مهم رول لوبوي او د زده کړې پر لارو چارو خپو هیګي بلمړنه یو ټولګي کې د دماغي روغتیا او, او رو ختیا سواد خوونځي د د ټول پا او فرهنګ د پرمختګ لاره په پام کې نیول کېږي په خوانزایو کې د رواني روښتي او په برخه کې د سالم چاپري او رمست تکول هم ګټه وردی هغه پروګرامونه چې ټولنیز او احساسات لوړوي د کرښه واحد 500 غرش شي ځکه چې هر یو واحدي ټولنیز او احساسات نلړوي په منځنوي او الیل سوک په دې زیات ټینګار کې او همدارنګه د رواني روښتي او ساواد په خوانزایو کې د رسمي نصاب په توګه ځای شي چې د درس په هر چا پر کی د دې موضوع په اړه زذکون کته معلومات وړاندې کیږي او د رواني روغتي او صحوت مضمون د تثبیت سره د بشري ټولنې سره په ټکر کې یا به اړوي مخ په دې پوهيږي چې لخوا نزیه د باندې شاوخوا ګرځېدل د رواني روغتي او صحوت په برخه کې مرسته نه کوي او په دې هم په هیغو چې د ځانوجنې په اړه خالي وینا او یا یو پرېزینټیشن د ځانوجنې مخه نشي نیولای مخ په هیغو او په واقعي توګه د خضر کولای شو کله چې د خوانزی په کدې رواني روښتیه سبات مضمون شامل کړو د زده کوونکو په حق حقیقي او فکری لیټلوري پیوړې کیږي او بدلون مومي دا مضمون لسته کوم کزاره د دیم رسته کوي چې پر رواني ناروغي اخته کسانو سره درغیدو په برخه کې همکاري وکړي یا د هوغو خلکو په وړاندې چې رواني اختلال لري تب هیڅ کمی او د شاګردانو د مرستې رسولو ورتیا او تلوسته و ده کوي د خوانزیب نصاب کې د رواني روغتي او صحت مضمون شاملول او بلګټه دا ده چې خون کې باید خپل د رواني روغتي او صحت ترلاسه کړي او په دې برخه کې کافی شوه د خون کې رواني روغتي او صحت نې پی اوړ کېږي او ته به ازیه کمیږي دوی نه یوازې په خپل زکهونکو غیست کوي بلکې په خپل کورنۍ او نورو زده کوونکو او ټولنیو نور افراد باندې هم غیست کوي په همدې اساس کله چې موږ د نصاب لپاره په خوند زیو کې دراوني روښتي ثواب ترویج کړو یو ستر مانوي ارزښت ترلاسه کوو او په دې دمر زیات لګښت هم ناراضي د مضمون د خوند په هر نصاب کې شاملول شي ځکه چې هر خوند زی درې بار خنري خوونکې ز د پهونکي نصب لخوانځي وروسته درواني روختیا ساواد پزکړه وروسته باید یو بل ډول چلند ولرو مونږ بای از ځوانانت دورې زني ژوند د کړو په اړه ذهنيات ورکړو او د ټولنې دیوي مهمه کتلې په توګه ورته وګورو مونږ بای د سرچینه را مستکړو چې درواني روختیا په برخې کې مرسته کوي لکه انتقالي منابع کوم چې له ستکوونکو سره پر ځنی شوان کې درواني روختیا ساواد پزکړه کې مرسته کوي یا فکر وکړل چې څنګه د بشپړې او ساله می رواني روختياله پره دوه تاق خملګري پیدا کړي يا مده خپل کاروبار ماليتي چاري څنګه ترسره کړي او يا هم درويني روختيا په اړه څه فکر او درک پکما کا چدي مونډبايي درويني روختيا باندې په غوور فکر وکړو baie زيراک او خوخياروسو او په اړي دقيقه او سم وغهږيغو مونډبايي خپل انرژي او قدرت په داسلارو لګو چې څه تکون کې کوم ځای کې دي څومره عمر لري په کوم ټولګي او خند کې دي مونډبايي تاسو ول نسل پرټولنی سا وخصصت 30 د کرټینګر او تمرکز وکړو د منځنۍ او الیلی صوبنصاب کې درونی روښتیه سوابت منځمن باندې تمرکز وکړو او هم د رنگ په هنتونو نو کالجونو او نورو انستټیټونو پرمآنه باندې ټینګار وکړو چې دا کوم کی لاسرا سای ورتول لري لکه د اپلیکیشنونو په څیر مخ په ګډه یو بل مرسته پمړ د کار کولې شو هم د رنگ کولې شو چې د ډومین په هر وحد کې درونی تیا ساود او رواني په هاوي ته و د ورکو خو دا چرغه وخت سره کیږي چې په دې برخه کې عملی حد څه وکړو دا مهمه نه د چتا څخه خون کې روزن کی روغتي رو په پلان والدان او یو همز د کوون کې یست بلکې په ګډه کار کول هغه سچ دي چې په مټي څو انان ته د رواني روغتي از د کړې ته و د ورکو لې شو او د رواني مشکلات مخنیوي او د روان ملنه وکړو ز د ډاکټر سٹان کوچریام تاس کولای شئ چې زموږ له پړنی تین منټل هیلث دات ورک څخه لیدنه وکړی او د رواني روغتیا په اړه خپل نظریات او وڑندیزونو سره شریک کړئ لکه وخت راکولو سره مخامنه دوی یو